لزان گلا وکڑم کلتا نگلا وکڑما نصیب را توایا قبل چا نگلا وکڑم نصیب را توایا قبل چا نگلا وکڑم لزان گلا وکڑم کلتا نگلا وکڑما نصیب را توایا قبل چان گلا وکڑم نصیب را توا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو سما کلے کوٹی کلا سکول کلی اولاو تا مشیرون تا کشیرون تا سور تا سپیشلی داو سلام بس زه په دې ریکوست په سیسیلی کې راغلی یم او ما تر دې چې تاسو ټول موډل شپې جنې نو تاسو نه موډل جوړ ایکسپیکټیشن دي چې مو کلی ولای تاسو مو مخکې ډېر سترګې غټې کړې دي امید ده چې ان شاء الله مو سترګې مو نورې مخټې وي نو زموږ یو ملګری ده چې په کې چې دی کوټې استرالی نو مایدا او د چې کوم ده لکه دې ته دوه مسله ده چې دې ته دی وی پښې چې کوم دو بون وي د کوم اډوکې ده دې ته کینسر لګېدلی ده نو ډاکټرانو دې ته دویلي دي چې که نه یاره دوښه یو تو نه وي ادروایز دوښه به چې دی لکه تو نور هم خراب کړي او په دې کې مطلب دا دی چې تو ته مار خطره هم ده نو زه په دې سلسله کې راغلی یم د ډاکټر راغلی یم چې یاره راتلونکي دوې میاشت هم ده او تاسو چې څومره خیلوت دا کوټ وي نو دې سره په دې کې بھرپور تعاونو کې او دو یی چې کنه یاره مو ته پیمنټ لوس کې ماره کوي مو دې علاج وشي نه دې علاج باندې تقریبا 4.5 لک غالباً ډاکټر فیس ده 60,000 روپۍ دې کمرې چارجز دي که وارج وي که دویر وي او دې نه علاوه چې دی بینو چې دغه دوای مو وایي چې میلو کړي نو تقریبا پونه 6 لک یا 6 لک روپۍ په دې باندې خرچه روشي نو زه خپلې کلي ولاو ته دو ریکوست کوم چې موږ شبیر اکثر تاسو هغه ته اکثر چې څومره غټ امپورټنټ ټکسونه وي تاسو هغه ته ویل کوئ نو لهذا تاسو دورتاس کې هغه ته ویل کوئ دته په لوس کې پیمنټ ما ویل کوئ پیمنټ تاسو 400 چا دی ویل کوئ خو چې د علاج وشي نو باندې خبره ده او بیا تاسو نړۍ جوړ ته امیدونه دي چې مو ان شاء الله کلی ولا مو تاسو په دې خبره کې ډېر مشر کې ساخله او زه دې د دې لکه دې فورم وتره ده دا دا کاټه نو تاسو کلی ولا ته مو دا یو ریکوست ده چې دې څه په دې هغه کې چې دا بچر کې ساوله او مقصد د چې الله تعالی مو تاسو ته دی اجر او ثواب دي نو خبره مو نه تا چې دا نو مې په دې مو تر په دې ویډیو په لري شیر کې صحیح تا او مطلب د چې سجیتا اخترز داتا فضلت او مریض کو او خبرلی فور والا شو خبر پون شو او البنی کیپ قسمت گل ما میں جاوید ما میں چھ سب دو ویڈیو گوری نو دو بس شیئر کے او پدی خان کے جے تو سدی سا بڑشڑ کی سا ولے اے مو خود تدا خبر مخکم ریکویسٹ کڑو چھ کہ نیرا تو سدی تا پیمنٹ ما ویر کوی بس کدی کی چھ ہر یو کاش وی کا شبی وی کا بل وی کا بل وی بس د ٹریٹمنٹ وشی او دے دیو کی چھ 50,000 روپے دے خبر خلاص شی ورا تو س اپروچ تا کیدے چھ تو سدا تو لوکی چھ دے ون سسٹم فری وشی آ نورم شاہ خبر دا نو بس نور چھ دے دو بل پپلا تو خبر وشی بس دو نہ بس اصل کے دو کیمرے منے لگا حقی جی او بس یوا دے خبر تے خبر ہی اوکڑے بس نقد ضرورت نشتے روز ضرورت تا اصل کے بس دو چلے لگا کیمرے نہ لجنے کے حقی جی کنا لگا کیمرے تو مکو مکارو کاس خبر نہیں شکے بے تو بس کیشنی شبیر بھائی تا دو ریکویسٹ ہے زما کلی کلی کلا چکم رپورٹر دے یار بس پدې کارګرم چې موږ شه بچر کی ساوله بس نو څه خاص خبره چې ټول کلی ولاو ته سپیشل سلام الله تعالی مو حب زمان کې اوسه الله تعالی مو ګلګو دوه اوسه الله تعالی مو په خوب کې ما خبر کوه بس دي نو څه خاص خبره چې مو ته د ټولې انو په ګڼ ټولې خبره وکړي دا د ویډیو شیر کې او مو ستر کې غاټه کې مو ته څنګه ګورې ته مخکې مو دا چې ته مو ته یو دې راځي په ملګرو پای کې ته بچر کی ساخه کی وا او هغه ته مو چې دا څه خپل حد د توفیق کې سمرا غا کول شو امو کو سره غلط بالکل ټیک ټاک ته هغه شیم صحیح شو او باقاعده هغه چې کومه مسله به بحال شو
نو بس دا زده ټول خلکو ته اخري ولاو ته شپې دې ریکوست کوم چې د ویډیو ګوري او بس نو څه خو خبره نشته چې بي خټک شو دې مې چې کوم دې زما کلی کو کی کرا رپورټر دې مجید شو سجید شو سعید شو او اخترز دا شو عمره شو عابد نیوزیلند کی شو او دې خبر فور والی نصیب را توایا